बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द तहज्जुद मुबारके द नफलुन मुबारके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दी कि अफ़ज़लुस सलावात बअद सलातिल फ़रीज़त सलातुत तहज्जुद सलातुल लैल। फरमाई कि जो टूल मुज़ुन नग़्वरा और खुल मुस मुंजुन के द फ़र्ज़ द नरुस्तो द फ़र्ज़ खुडेर लोए मर्तबा द फ़र्ज़ नरुस्तो द तहज्जुद मुज़दे। और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु हुआई हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाई वाइज़ के मदीने मुनव्वरा के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर में रुम्बे मुलाकात उशो। हाँ आवाज़ को दर्रसी का ना। हाँ चिड़ुम्बे मुलाकात जमा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उशो द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमाइल अफ़शुस सलाम व अत्इमुत तआम वसिलुल अरहाम वसुलिल अरहाम वसल्लु बिल्लैल वन्नासु नियाम तदखुलुल जन्नत बिसलाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाए पड़ुम्बी दलवान के तमाम मुलाकात से वरसरा वे अफ़शुस सलाम सलाम खोरवई सलाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा वेली दी सलाम खोरवई और ज़ियाद सलामुन कवई और दा इन्हें दे वेली चे ज़ियाद मुसाफ़ही कवई जोड़ता दे ज़ियाद नहीं वेली न दा जोड़ता दा चे ज़मूंगा द तालिबान और द बाज़ खल्क़ आदत हुई कि चा सरा मुलाकात लरागली नु दागन मशहूर की हक मजलिस के सल कसान नास्ती न पागी टूल बगरजी कशल नास्ती न पागी बगरजी नज़मा पखपल ख्याल बांधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा वही अफ़शुस सलाम सलाम खरवाई अस्सलामु अलैकुम और बिया चा सखरागली या ख़ास मिलमानीन गई से मुसाफ़हा की गई सर जोड़ता दो की अपने गमुन के खुबाद खलक ली मूंग लीदली दी चा गई दे तकार वेली द यव सर न शुरू के अब्बल सर तो उड़सी जोड़ता दकई और बिया के दन न उगूरी का दन न सो कमर के नास्ती न गई पसी आ गई न प्रीति न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दी कि अफ़शुस सलाम सलाम खोरवई कदा बराबर है वे सलाम खोरवई और द्वेम व अत्इमुत तआम और डोड़ाई वर्कवई खुराक और डोड़ाई वर्कवई बखीली मकवई और द्रेम नंबर हुए वसिलुल अरहाम और रिश्तेदारान सर ताल्लुक़ साथी ददी पे इंतज़ार के मई चाम अम्मा सफ़राजी नज़म व सख़ज़म खाम खा सलाम ते हाज़िरेगा रिश्तेदारान तमूस खबर और आखिरी खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि वसल्लु बिल्लैल वन्नासु नियाम कि खल्क़ उदवी नतास दशपी मुस्कवई और कोई हदीस के राजी वही दशपे दो तहज्जुद दा मुस्कवई वलो बेक़द्र हलबत शात वलो बेक़द्र हलबत नाका अगर चे दुम्र वक़्त कि सुम्र वक़्त के बंद उखा या बीजा नशरी
نو اوخه او بیزه چې بنده نشي خو هغه د 2 رکعاتو وخت 2 رکعاتو وکړي 4 رکعاتو وکړي که اوږد تلاوت پکې نشي کولی نو مختصر تلاوت پکې وکړي او په دې اعتکاف کې خو ډېره زیاته اسانه په دې ده چې پېشمني نه پاسېدل وي بلکې په اعتکاف خو اکثر د شپې ویښ ټول تقریبا نو په هغې کې هغه نور کارونه وشي نور عبادتونه پکې وشي نفلونه پکې وشي د تهجد لمونځ پکې وشي او رسول الله صلی الله علیه وسلم د تهجد او د جمع د لمونځ دومره پابندي کوله چې حضرت عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه وای شعر ویلی د شعرونه ویلی دي وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساطع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع وفينا رسول الله ممكن الله تعالى رسول صلى الله عليه وسلم يتلو كتابه چاغد قرآن کریم تلاوت کئی اذا انشق معروف من الفجر ساطع کله چې دا سبا راوخیږي او سبا راخور شي او اوچت شي نو هغه د سحر د جمجم مزق کی او یبیت یجافی جنبه عن فراشه یبیت شپتیری یجافی جنبه او خپل ډاډه او خپل جسم جدا کی او لری کی عن فراشه د بسترنا اذا استثقلت بالمشركين المضاجع کله چې مشرکان او بسترې درنی وي مشرکین نشي پاسې ده نو مسلمانان پاسي او تهجد کوي او القرآن کریم کې الله تبارک وتعالى فرمایي تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم تتجافى جنوبهم تدینا ډډې تتجافى بے وفائی کوي تتجافى بے وفائی ته وایي جفا بے وفائی ته وایي او وفاداری ته وایي هغه اردو کې وایي وہ جفا کرتے رہے اور ہم وفا کرتے رہے اپنے اپنے فرض کو دونوں ادا کرتے رہے دا هغه طرف نه وایي جفا وه زمونږ د طرف نه وفا وه خپل ډیوټي وایي مونږ ټوله پوره اور وفا کے واسطے میری تلاش ہوتی ہے اور کوئی زمانے میں جب دوسرا نہیں ہوتا نو تتجافى جنوبهم د دې د جسمونه بے وفائی کوي د خپل محبوب بستر سره بستر په ډېره خوږی بستر باندې رانیسلی وایي ته به مه پاسې چې دی پاسې نو شیطان ورسره شیطان بسترې ته وایي دی راونیسه چې مه پاسې نو الله تعالی عجیبه لفظ استعمال کړی دی وایي دی د خپل محبوب بسترې سره بې وفایي وکړي ځکه چې بستره او په بستره کې چې ورسره څوک وي نو هغه محبوب مجازي دی هغه مجازي محبوبه ده او الله تعالی محبوب حقیقي دی نو هغه مجازي محبوبان پرېږدي چې هغه بستره ده که بستر کې بل څوک وي او هغه محبوب حقیقي هغه سره بے وفایي وکړي ځکه چې الله تعالی سره وفاداري کوي نو تتجافى جنوبهم عن المضاجع او د تهجد مسکول نفل نقول او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې د ټولو نه زیات بنده ماته را نږدې کېږي په فرض باندې او د فرض نه علاوه په نفل باندې دا بنده ماته داسې را نږدې شي چې کچري د دومره را نږدې شي چې د زما زه د لاس شم
په ما باندې کار کوي، زه د ده سترګې شم په ما باندې ګوري، زه د ده خپې شم په ما باندې چلیږي. د دې څه مطلب دی چې زه د ده لاس شم، زه د ده خپې شم، زه د ده سترګې شم؟ د دې ډېر مطلبونه دي. آسان مطلب دا دی چې زه د ده د سترګو حفاظت کوم، زه بیا د ده د لاسو حفاظت کوم، زه بیا د ده د خپو حفاظت کوم، زه د ده د ټول بدن حفاظت کوم چې دی نفل کوي او په نفلو باندې ما ته ځان را رسوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د دې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بخښلی شوی او په دنیا کې چې څومره کائناتو کې مخلوقات راغلي دي نو په ټولو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتبه لویه وه. بعد از خدا بزرګو ته یې قصه مختصر، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوچت هېڅوک نشته. لیکن سره د دې نه د قصیدې بردې هغه شاعر دی وایي ظلمت سنة من احیا الظلام الی ان اشتکت قدماه الذر من ورمی. وایي ما د هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې ظلم وکړو. کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د شپې به تهجد کول نو قدمونه به شکایت وکړو، یعنی قدمونه به د درد ظاهرول وکړ. د شکایت معنا درد به ظاهر کو. مې ورمی د پړسېدو سره او به پړسېدې او شکایت به درد به ظاهر کو. او په یو حدیث کې راځي د حضرت حذیفه حدیث ته په ابو داود وغیرہ کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وړومبي رکعت کې سورہ بقره وې، په دویم رکعت کې سورہ آل عمران وې، په دریم رکعت کې سورہ نساء وې، په څلورم رکعت کې سورہ مائده وې. او چې څومره به قیام او ودرېدل کول نو دومره به رکوع کوله، دغسې به سجده کوله، دغسې به د سجدې په منځ کې چې او د قومې هغه قومه چې ورته وایي قومه او جلسه، یعنی د رکوع نه وروسته ودرېدل او د دواړو سجدو په منځ کې کېناستل، په دې کې به هم دومره وخت چلن ولګو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم به اکثره شپه په دې کې تېره کړه. او چې چا به ورته وي چې تاسو دومره عبادت ولې کوئ، الله تعالی خو اعلان کړی دی، الله تبارک وتعالی اعلان کړی دی چې اے رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خو بخښلی شوی، ستا خو څه ګناه نشته. انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل افلا اكون عبدا شکورا، آیا زه به شکر گزار بنده نه جوړېږم؟ نو په د شپې دا عبادت چې د خوب نه بنده راپاسي او کوم عبادت کوي موس کوي نو هغې ته تهجد وایي.